السلام علیکم ګران کتر کو زه جاګیر خان ستاسو په وړاندې د وینا لپاره چې په دې 28-29-30 په دې باندې روان یم پېښور ته جمعه هفته اتوار قربان د پېښوره دا ټکی به دنیا په هر ګوټ کې هر پښتون وایي چې قربان د پېښوره زموږ د شهیدو هم دی قربان د پېښوره او انشاءالله دا ټول به راځي په 28-29-30 روان جمعه هفته اتوار 3 بجو بشوي او 6 بجو بشوي زبا انتظار الله پاک.